السلام علیکم مینوال عظیم یوٹیوب اور نعمت روشن تاسو گورے زما یوٹیوب چینل امید دے چی ٹک ٹاک پا مزو کی بایو انن زمان دے ویڈیو ٹاپک دے چی منگ با دا پیس بک اکاؤنٹ ہمیشہ ہمیشہ دا پارا سنگا ڈیلیٹ کو یعنی چی چاہتا پا سرچ کم نرازی چاہتا پا پیس بک کی مخیل ہم نرازی چاہتا نشو کی گی دا بلکل فاسبل دا دری کسانو دا ڈیمانڈو کو او کمنٹ سے مکلو زمان خواد زنی کسان رال چی یار با دیبانی ویڈیو جوڑا کا چی دا پیس بک اکاؤنٹ سنگا ڈیلیٹ کی گی نو نن زمان ویڈیو پا دا گا ٹاپک باندہ چی منگ با دا خپل پیس بک اکاؤنٹ سنگا ڈیلیٹ کو پرمننٹلی چی یعنی چاہتا نشو کی گی نو دا بلکل آسان آدھا تاسو کوشش وکر چی دا ویڈیو دا خیر پوری گو رہے چی تاسو بھی پویا شئی چی اکاؤنٹ با سنگا ڈیلیٹ کو نو رازی زود موبائل سکرین تا کچھا چینل نے سبسکرائب کرلے نوزان سر چینل ہم سبسکرائب کئی او کو ویڈیو ہم خواہ شوا نو ویڈیو ہم لائک کئی نو رازی زودو موبائل سکرین تا گورو چی سنگا کیگی لیٹس گو تاسو بلات شیخ پل موبائل با کولاو کئی سنگا چی موبائل کولاو کئی نو دلتا تاسو تخکاری پیس بک نو دا پیس بک با اوپن کئی سنگا چی پیس بک اوپن کو نخپل اکاؤن با پا دیکی کولاو کئی نو مثال پتا ور دا اکاؤن ما دیر پارا جل کرے چی تاسو تا صرف زا دا طریقہ کار پیو خیم زا چی خپل اکاؤن خوزن شم ڈیلیٹ کوئے نو دا صرف تاسو دا پو حیل پارا دا اکاؤن زا ڈیلیٹ کوئے نو دلتا بتا سورا شای دا دری کر خیز تاسو تخکاری پا دیوانے با کلیکو کئی پا دی چی کلیکو کئی نو دلتا بتا سورا شای لان دی سیٹنگ اینڈ پرائیویسی پا دیوانے با کلیکو کئی پا دی چی تاسو کلیکو کئی نو دلتا تاسو بدی اپشن در کئی سیٹنگ پا سیٹنگ بانے با کلیکو کئی پا سیٹنگ چی کلک ہو کئی دلتا بتا ستا والنے اپشن در کی پرسنل اکاؤنٹ این انفارمیشن پا دیا بانے با کلک ہو کئی پا دی چی تاسو کلک ہو کئی دلتا بتا ستا اخیرہ کی اپشن در کلے اکاؤنٹ ورشپ این کنٹرول پا دیا بانے با کلک ہو کئی پا دی چی تاسو کلک ہو کئی دینا بعد بتا یو سیکنڈ انتظار ہو کئی دلتا بتا ستا لاندے یو اپشن در کلے deactivation and deletion مطلب deactivate کا ویمشی اور account delete کا ویمشی deactivate مطلب تاسو واپس سورازی بعد راکولا ویمشی اور delete account مطلب ہمیشہ دا پارے ختمہ ویمشی نو منگا دا دوار دا لان دیا نئے option چکم دے دا بس لیک کو چی دام سلیک کو نو دلتے بیتاسو تا دو option در کی deactivate account delete account کو تاوی چی سورازی بعد زخ پل account واپس راکولا ویم یا تر ملگری والا بندے یا چوکو چی تا مال account بند کا غول بندے تو چی بیدے سورازی بعد راکولا ویم نو بھی deactivate بانے ورزی کو تاسو وای چې همیشه د پاره ختمو نو ډیلیټ اکاونټ باندې ورځي نو موږ همیشه د پاره ختمو نو په دې باندې با دا ټیک ولګوي دا دینه با ټیک راوالی په دې باندې به ولګوي او په دې بل ان کلیک وکي به دې خومي کرکا با کنټینیو اکاونټ اینڈ ډیلیټ په دې چې کلیک وکي نو تاسو له مختلف اپشنې درکړي ډېر اپشنې به کې څو واجل کوم مطلب ته فیسبوک اکاونټ ډیلیټ کې نو تاسو به په دې اولنۍ آی سپین ټو مچ ټایم ان فیسبوک په دې باندې با کلیک وکي په دې چې تاسو کلیک وکو دلته به راشي بیا تاسو له اخیره کې به یو اپشن درکړي کنټینیو ٹو اکاؤنٹ ڈیلیٹیشن مطلب پا دیا بانے با کلک ہو گئی مخ کی لو دا پارا نو دلتا بے تاسولا اپشن در کلی مختلف پا دیزی کی تاسولا یو بل اپشن در کلی ڈاؤنلوڈ انفو یعنی ڈاؤنلوڈ یور انفارمیشن تا دی مطلب دا دیا کستا پا دیتا پیس بک آئی ڈے کی سا ڈیٹ آئی آئی تا تا میسنجر بانچا سا ڈاکومنٹ سرا لے گلی یاو تا تھا لے گلی اس تا محفوظ سا ڈیٹ آپ کی کو آغا تیتا ڈاؤنلوڈ کول غاری نو ہاو ہم ڈاؤنلوڈ کیا ویشو پا دی ڈاؤنلوڈ این پو چک لکو کی نو اس تا ڈیٹ آبا چکم دا بٹولا گل رہی تا سیو شی آغا نا بات تا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کیا ویش چکم پاسورڈ لے دا پاسورڈ بزان سر یاد ساتے دا پاسورڈ بدل تخام خاور کوئی نوزو دل طرف آئیڈی چکم پاسورڈ لے خاور کو او کانٹینیو بھائی پاسورڈ اور کے دون آباد با تاس پا کانٹینیو بانے کلک کو کئی کانٹینیو بانے کلک چو کئی بیا بلے اپشن بے در کی ڈیلیٹ لکم تب بوئی تو شو ہری شک دے پکنش دے ڈیلیٹ ہے کی نوے بس مطلب زمان پکی شک نش دے مانگے ڈیلیٹ کو ڈیلیٹ اکاؤن دی ہوا نو بس ستاسو اکاؤنٹ دیزینا لالے ختم شو بس مطلب تا گوری سیشن ایکسپائر پر آلے ستاسو اکاؤنٹ ہمیشہ ہمیشہ دا پارا ڈیلیٹ شو بیا ہم کو پی تاسو دی تیس رزو پوری خپا ہوئی نو پسی دی تیس رزو پوری کلاو ویشی کنو نو بلکلی نشی کلاو ولی خو یو خبر زان سا ذہن کی یاد ساتی چی پا کم نمبرم آئی ڈی جوڑا کلی وا پا اقا نمبر با بلا آئی ڈی نکولاوی کولاوی نو داوا بیارا کولاوی گی نو داغا ویڈیو وا دا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کلو بارا کی نو امید دا چی ویڈیو مخواق شوی نو ویڈیو ہم دزان سرا لائک کئی اکو چا چینل لے سبسکرائب کلی نو چینل ہم سبسکرائب کئی او ملگرو سرے ہم شیئر کوئی شئی ملاوی گی دو نور ویڈیو گان سرا اللہ حافظ